تماس های ایالات متحده امریکا با مشاور امنیت ملی افغانستان امریکا تماس های خود با حمدالله محب مشاور امنیت ملی افغانستان را قطع کرده و گفته است که از این بعد کدام تعامل با وی نخواهد داشت و در واشنگتن نیز استقبال نخواهد شد چهار منبع آگاه این مطلب را دیروز دوشنبه با آژانس خبر رویترز روی ترز گفته است این اظهارات در حال بیان می شود که حمدالله محب مشاور امنیت ملی افغانستان روز پنجشنبه شنبه گذشته از ظلمه خلیلزاد نماینده ویژه امریکا برای صلح افغانستان علنا انتقاد کرد با قطع تماس با حمدالله محب نگرانی ها از افزایش تنش میان کابل و واشنگتن و کنار گذاشتن حکومت افغانستان از روند گفتگوهای صلح را بیشتر ساخته است اینکه این اقدام امریکا چی تاثیر روی روند همکاری این کشور با افغانستان خواهد گذاشت بیشتر بحث میکنیم بینده های عزیز سلام به با برنامه بازنگاه با من حارس جمالزاده از خورشید خوش آمدید مهمانانم در بحث حاضر آقایان نصار ساله فعال سیاسی و آقای غازی خیل آگاه مسائل سیاسی مهمانان گرامی به بحث بسیار زد خوش آمدید آقای غازی خیل بحث با شما آغاز میکنیم اینکه ایالات یالات متحده امریکا اعلان کرده تماس هایش با مشاور امنیت ملی افغانستان قطع میکنه این به مفهوم چی است؟ سلام طولتا. مشاوران امنیت ملی سره اړیکه تکاول د ملی وحدت له حکومت سره اړیکه تکاول دي ولدا کاروشو د تحلیل وجود لري یو داره چې د دا امریکا حکومت د حکومت دون منځوي کې دومره چنډې ته وساته دومره نه خبره چې بل اخر د دوی د دې ته حاضر شو چې خپل انتقام واخلي په دغه خبرو بل تحلیل دی چې دوی دپلیمعټیک اصطلاح استعمال نکړه او ډیر علني د کاروکه دپلیمعټیک اصطلاح په دی معنا چې دوی به خپل مخاطب یا خپل مقابل لورې غیر مستقیم پوي کړو وي ولې متاسفانه چې دلته سهوان یا احساساتي شکل باندې د کارو شو و چې د کار شوه دي لدېنه مخکیم ځنی اقدامات د امریکا متحده ایالاتو په کابل کې کړیو یعنی د امریکا سفارت آ... امنیت شورا باندې ماشونه درولیو رابطې سره خنوه او اوس چې دوی دومره علاني د ایثار ک خرج وزارت ته او دا کاری وک زه فکر کوم چې دا حکومتي نور دوی د منلو ورنه ده او په حکومت باندې فوقلاده فشارونه د دنیا لخوا نه زیاتی خدای دی وکي چې دوی خپل مرسته له افغانستان سره اقتصادي مرسته قطان کی همو شکله کې چې شما کوستین باید در نظر داشته عرف دیپلوماټیک باید گوټه شوه او رفتارها باید په اساس عرف دیپلوماټیک تنظیم شوه حال مواردی را که مشاور امنیتی ملی افغانستان مطرح کرده و انتقاد برانگیز شده فکر نمیکنین که به نحو نشان دهنده شکست سیاست خارجی و حکومت وحدت ملی باشه خاو حکومت خو لمخکینه شیکاست ځکه خوړل <سؤال> یو چې خارجه وزیر اصلا د بهراني سیاست مسول دی خارجي سیاست باید خارجه وزیر مختبوزي ولی متاسفه نه خارجه وزیر د بل ټیم دی هغه خغلی غنیته د باور وړ شخص نه دی او وس هم نه دی نو کچیر تک هغه موحب سره د امریکا رابطه د د وسقط شو د باندې سفر بند شو د سربنور ماموله د نه کی د افغانستان خارجي سیاست زیاتی په ټپه ودرې ځکه په خارجه وزیر دوی باور نه لري هغه د بل ټیم سره دی او د مشاوري امنيتي ملي هم سياسي پوست دی هم امنیتی پوسټ دی ولیدل چې رابطه قطق کیږي معنی دا چې ضرور امریکا متحده ایالاتو لدی حکومت سره امنیتی او سیاسي رابطه قطقول قانون ریاست جمهوری و شورا امنیتی ملي افغانستان به ګونی رسمي واکنش نشن دا د دې مورید اما در سورتي چې ان فشارها بشتر شه و حکومت وحدت ملی را وادار بکونه ترې چې آقای موهب از وظیفېش برکنار بکونه در اون صورت فکر میکونين کی جنجالها فروکش خاط کرد خاووس خدای جانونو خوشط ده خو یوازنې حل لار امداد چې خغل مهیب به خپل استعفا ور کوي او یا به منفکیږي هم د یوازنې بدیل ده که د نشي ده په خاطر به د حکومت نور منځوات لاړ شي او د حکومت بنور چیلنجونو سره مخ شي تشکر اقای سالیدګوی شما چې فکر میکونئ چې قط تماسهای ایالات متحده امریکا با مشوره امنیتی ملی افغانستان بینګری ایست چې واقعا کابل و واشنگتن د یک صفه جدید استانه تجربه میکنن در زیاته مننه تاسو ولیدونکو تخبل سلام وراندیکم یانی د شغله مهم خبري چې په واشنگټن کې کړی درسنوي سره زه منځست د وطن د وزغان چې د سولې مذاکرات په قطر کې تقریبا 15 ورځې دوام کړي او د دې مذاکرات تو د یوې سانيه لجریاله تخم افغان ملت نو خبر حکومت نو خبر یو وا اوازه لاس هم د چی شغله خلیل زاد د اسلام اباد ته هم یو پټ سفر درلود په دې برخه کې یو تفاهم دا و چې د سولې د مذاکرات په برخه کې چا پر مخته کې چې هر خبره چې کېږي د افغان حکومت سره شریک کېږي سید د ملي وحدت پر حکومت باندې موج سره او زیر انتقاد لري په د ملي وحدت حکومت کې مشکلات ستا ستونځي جریسته اماده د دې ملت او د دې وطني منتخب حکومت د رئیس جمهوریت د وطن منتخب رئیس جمهور دی موږ د اوسه طاره کڅوم د حکومت تقریبا 3 میاشتې پاتې نور د حکومت ته قانوني دوره پاتې رئیس جمهور انتخاباته په مخکېلو یو اساسي جنجال دا دی چې په دغه روانه سیاسي اوضاع کې د سولې مذاکرات او انتخابات چم زمانه د متصنې چې ځینی سیاسي ټیمونه د سولې د مذاکرات او خام سياسي استفادې یو غوړ چخل انتقام د ملي وحدت حکومت مشخصا د رئیس جمهور تخواخلی اما دغه روان بونبسته سولې پاړه باندې چې نه ملت خبرو نه حکومت خبر دی دا چاته کوم تصميم ویل کیږي د سولي د مذاکراتو د 15 صورتو نتیجت حاصل د چیمران خان په خپل خبرو کې وویل چې په افغانستان کې د نوي حکومت ایجاد هڅه کو زما دا پر جالي بداده چې پاکستان د افغانستان سولي ته خوشحاله دی عجیب بداده آیا پاکستان په خپل ټول تاریخ کې د افغانستان لپاره د خیر کار کړی دی چې هغه زموږ په درد بنیدا وسوي د افغانستان سولې ته پاکستان خوشحاله دی د افغانستان سولې ته د پاکستان پوت خوشحاله دی او په پاکستان کې عمران خان وايي چې موږ په افغانستان کې د نوي حکومت ترلاسه کړو چې په خپل ټول آباد او ټول برخه په شمولې ټول دلی پښتون کې شمولې چې د ټول دپارمانلې حکومت ووسیږي دغه ټول ستونزې په کتوباندی د اوس وخت په اړه ډاکټر سیب غنی موہیب صاحب ډاکټر صاحب عبد الله او د حکومت سر خلک د افغانستان تاریخ ته جواب کوی دی ک مثلا موحب صاحب زما په نظر سیدی جبه ډیره ډیپلوماټیک نه و جواب ډیره تیروه ا مدارسی قربانی ته اټیا موجوده و چې تر څو تاسو مر... فکر میکنه ان چیرې ک آقای موحب در ایالات متحده امریکا در انتقاد باقای خلیزات مطرح کرده موقف رسمي حکومت وحدت ملي است دا خو به حکومت دا خبره کوي ولې چونکي مويب صاحب د امنيت شورا صلاحکار دی لکه څنګه چې هغه ځخيل سي بو ویل هغه ام سياسي پوسټ دی ام امنيتي او نظامیه امه واکنش هاي چې بیرون شو تاسو صحبتای ډاکټر صاحب عبد الله رئیس اجراي حکومت وحدت ملي را شنیدین کې اونه هم انتقاد کردن از موقف گیری آقای مويب ز د داکټر صاحب عبد الله چې په وزارت خارجه کې د ډیر وختم تیر کړی دی د لیپاټا سویدي وزیر خارجه هم پات سویدي د د خبرو د یو برخه سره موافق و مې سيد افغانستان په اساس حالت کړي په ځینو مسایلو کې باید احتیاط وسی ولې داکټر صاحب عبد الله هم په صورتي عموم د وطن د پاره دا بیان ندي کړی هغه ات د موقت حکومت د منلو خبر هم کړل په داسې حال کې چې موقت حکومت د افغانستان د پاره زهري قاتل دی د ام دې داکټر صاحب عبد الله او د دې دړي په موږ دیاټکی موژ هم د انتقالي حکومت شیدان او امنا موقت حکومت شیدان چې دا وطن بحران ته ولاړی دا وطن ټک ټکو در بدر او دا وطن اور وښتی موقت حکومت اقای موحب یاز موقف حکومت وحدت ملی صحبت کرده یاز یا موقف شورا امنیت ملی صحبت کرده و یو هم از موقف ریاست جمهوری صحبت کرده اما یو تا... پرسه ایجاد میشه کی با صحبتایره کی اقای موحب داشت آیا تعریف روشني از سیاست خارجی افغانستانه در رفتار کردار و گفتارش تانست به نمایش بگذاره در ایالات متحده امریکا او نتیجې به ورست معلوماتي خبری رواني دي چې دا چې د مویب صاحب سرنويش په څه کېږي اما یو خبره وازیست ول چې د پردي تر شا چې کومي د سولي خبری کېدلې چې تاسو مطباع تم مثلا کډ قطر خبری د دوهې خبری د افغان لسبه خیر باندې د سولي خبری تاسو مطباع تولې وره نور پېژدین ولې په دا 15 14 ورځې کې نه یو نه یو اکثرا ووتې موږ په پېچ باندې خبر نه یو چې په دوه کې دا خبری د چاود چاټر منظر رواني دي پینځه نه ورځې وروسته چې شما مطرح حکومت وحدت ملی هیچگاهی نپذیرفته که حکومت در حاشیه بوده و از جریان گفتگوهای صلح خبر نیست بارها یادم است که آقای داودزی در نشست های خبری در برنامه های تلویزیونی خیلی روشن و واضح گفته که ما از روند گفتگوی ایالات متحده آمریکا با طالبان کاملا آگاه هستیم به میشکل شکل اشرف غنی رئیس جمهور افغانستان بارها گفته که آقای خلیلزاد آنچه را که انجام در مانگی با حکومت افغانستان انجام میده پس وقتی که حکومت در جریان است صحبتهای را که اقای موحب انجام مته در مخالفت با اون چیز کی حکومت اعلان میکنه زه داس فکر کوم چې د اصلي خبره د مویب صاحب خبره ده د حکومت مجبور دی چې په ځینو مسایله کې او وایي ډاکټر صاحب غنی مجبور دی ام داود صاحب مجبور چونګې د سولې پروسه کې دوی داخیل دي دوی اوسمه د سولې مذاکرات ته خوشبنده دي اما د مطبات پر مخ باندې تشکر یو خبره ده, ده چې زه فکر کوم چې حکومت حشیته دي او د سولې د 15 ورځې مذاکرات چې وسوله اصلي غنه چوره اصلي خبره ده چې د عمران خان توخلره وته له اوغه د افغانستان په ټولو چره کې و وضعیت او سپینسترګ مداخله تشکر بیننده های ګرامي او كون هم یک من برنامه کوته بیننده ای عزیز سلام با ادامه برنامه بازنگاه خوش آمدید اقای قاضی خیل ان چیرې کې اقای محب در ایالات متحده امریکا بیان کرده یک تعریف واځه از سیاست خارجی حکومت افغانستان بوده و آنچه که بین ایالات متحده آمریکا و افغانستان مطرح است به عنوان یک متحد اصلی حکومت افغانستان واقعا با در نظر داشت منافع همکاری هر دو کشور و منافع ملی افغانستان مد نظر گرفته شده و این صحبت بیان شده یا خیر؟ خاغڅي حکومت له ولس سره ژمنه کوي ول نړيوالو سره ژمنه کوي واغه کې د تطبیق راغی هغه هیڅ ومنه کړي زکه د امریکا متحده ایالاتو نور لدی حکومت نه ستړي دي نور پدی حکومت باندې باور نه لري او دا حکومت هم د سیاسي نور سره نشته هم منځقه ور سره نشته هم ور سره بینړيالې جامعې نشته هم ور سره خپل ولس نشته ده نو د ایالاتو چې د امریکا متحده ایالاتو خپل رابطې تقریبا د قطکړل لدی سره او نور پندوي یو میکانيزم باندې فکر کوي خا د قطر خبری د طالبانو سره یو ولست ولست پدينه خبر نشي کله چې موافقتنامه و نشي ولست پد خبر نشي او حکومت خپل چې د قطر دا ورستې غونډه خلاص شو د ری جمهور ویاند خغلی خانصوري مطبوعاتي کانفرنس ورکو ویل چې موږ دې نه حمایت کوو دلته حکومت زدو ناقص خبري کوي احساساتي خبرې د پورش شامین جس اونچره کې اقای محب گفت موقف اصلي حکومت وحدت ملی سوو کې اقای داوود زئی میگه و چیزه را که رئیس جمهور میگه کوم یک میتونم موقفه رسمی حکومت وحدت مینیوشه کا که په رسمي و بنز دیو د پوسلی هازه غوري خاغلي مهم خاغلي غني ته ډير نيز دي دي ډير مهم پوس پاني کار کوي او کدي شم دغه د حکومت موقيفو کده حکومت موقيف نه وي حکومت به اعلانې ورکړي او دا به ویلو چې دا د خاغلي مهم شخصي نظر دی احساساتي شو دی لفظي تیر وطن شو دی خود ته باندې د حکومت موقيفو چې دوی په چپ دي او څه اصل عملي و نه خو ده همدا د حکومت رسمي موقيف سیاست تشکر آقای غازی خیل حال هر موردی که باشه یک تنش تازه در روابط کابل و واشنگتن رونما شده و این تنش چی تاثیرات را میتونه که متوجه حکومت افغانستان بکنه نگرانی های از امین اکنون بالا گرفته و شما به این باور هستند که این تنش میتونه حکومت افغانستان بیشتر از پیش در حاشیه ببره در روند گفتگوهای صلح خ حکومت خو سپنوم پاته دي حکومت څلور کسانو ته پاته دي چې خغله غنی دي خغله فضلي دي خغله مهيب دي وسلام رحيمي دي دغه کسان اوس په حکومت کې پاتې دي نو حکومت کې تشه نشته سیاسي نور سره نشته دي د سیمه ملي کسان ور سره نشته دي ډیر ځوانان دی ور سره او متاسفانه ځوانان بهغه مر تجربه نه لري منطقويي حزباني مر سره همکاري نشته ده په بیاناتو راکې ریاست اجراي لري معلوم مې شه کې ریاست اجراي لري موارد همانه اغه مر سره نه دي ګوره قرضی چې لا امریکا سره کم جنجال کاوه منطقه ور سره او چین ور سره او هند ور سره او روس ور سره او ایران ور سره نو وسته ګل غنیله امریکا سره هغه کې منطقه ور سره نه ده نور سره ایران دین نور سره پاکستان دین نور سره روس دین چې دې څو سو... یو هندي موقف خپل کارک هندوی لچمن د انتخابی حکومت نه تړ کو من د موقت حکومت حمایت نه کو او غو اصول ته دیره ترجمه ور کوي هندستان غو انتخابات ته دیره ترجمه ور کوي د همدې حکومت موقف اتای کړی دا ولې روسانو سوله کې سوله په ارتباط باندې کانفرنس جوړ کړه اوس د دوی یو خاص استازي روان دی په شلم د مارچ باندې امریکایي تاله خبري کوي پاکستان ملګری درخشه چې ایران هم خارجه وزیر دلتراغه یعنی منطقوي همکاري د سولي په ارتباط باندې زیاته شوه ده بینلي همکاري زیاته شوه ده ولې په داخلي کې مشکلات شته دي خغلی عبد الله یو څوي او خغلی غنی او خغلی امر الله صالح بل څوي دلته نظریاتو د اختلافاته خو په فلسفین فکر میکونئ چې قط تماس هاي ایالات متحده امریکا چی پیامد را متوجه حکومت افغانستان خواد کرد با در نظر داشت مو چندگانگی که در داخل حکومت وجود داره که عملا ما و شما میبینیم رئیس دارانشای شورای عالی صلح در تهران سر میبره و مصروف ریزنی ها با حکومت ایران است در بحث همکاري هاي کشور در روند گفتگوه سول خدای دې خو دم یشت پاتې دي جوازه پوري د جوازه د اول پوري عمل دی او څور دی جوازه په اول باندې په داساسي قانون په بنیاد د دوی وخلاسيږي دوی فقټ دغه رایزني چې کوي او سفرونه کوي او د لوی جرګې لپاره تابع نه سي فقټ ځان ژوندې ساتي خو ولسته دنیا ته چې مونږ ژوندې او مونږ حکومت مونږ کار کو نو رامن د دوی یعنی وخلاسته او یو جوړک باندې فکر کوي کی, کی امریکا مو ست حاضر ده چې طالبان په واک کې شریکي منطقه هم حاضر ده نو په دې باندې د هلیزري روان دي دی خدایو کې چې په افغانستان کې سولره شي او انتخابات ورسټ شي تشکر آقای صالح شما فکر مې کوئ چې ان قطع تماس ها به تونه تاثیرګزار باشه در روند گفتگوې صلح زموږه د امریکا ترمنس د غرابيتي یو طرفه جاده نه ده یعنی ک په وسنن شرایطو کې موږ د موذير ام سايګانو یا په داخلي کې هغه موذير کړي چې هغه د افغانستان د نظام د پر زحریکاتل دي کومزه <موزوش> دا هغه په وجب باندې امریکا ته ضرورت لرو دا د مانانه چې امریکایانو مشتارتیا نه لري افغانستان ته امریکای تللی مثلا چې خلیل زاد وایي چې کوم امریکا له افغانستان څخه وزي د ناچو تر چتر لاندې ټول هیوادونه له افغانستان څخه وزي زغ په لبه د دې نظر باندې مچا په هیڅ صورت من هیڅ د دې وطن دی و ځوان چې ترنیمایږي وروخم په دې ملک پاته دی نه بهرنی پاسپورت لرمه نه د بل ملک تابعیت لرمه عم دا ملکي دلې په داسویو دا دلې دا بمرمز ما په نظر باندې چی زه په هیڅ صورت د امریکا اسان پرځان باندې نه منم امریکا کا افغانستان ته راغله کډید افغانستان ته څه خځي یو شی دادی چی د دا امریکا منلید او نړي يم په دې نظر د چی امریکا لک څنګه چې شایدل په تیر او طول سکال افغانستان کې هغه کم نتیجه نه دور کړي اساسي خبره دا ده چی دلته دل یو لس په دې په وطن کې او ملت پروت یوه ورځ دې ملت مراجعه وکړي دغه ډاکټر سیب غنی یو وزنې کستي چې د سیدي خلیغاوی ما مخکمو ول د ملي وقت کومه خلیغاوی لري انتقادات مش ټول پر لرو هم دا سولې په برخه کې په دغه ټول سکال کې هوازنی اته څملې په دتلویش کال کې یو وزنې سړی هم د ډاکټر سیب اشرف غنی د چا مې په عمل کې ثابت کړل او باندې وکی طالب ته بلنه ورکړه دغه د سولې طرح اول د چا وګر سره چاره منستنه دغه دا د داخلي او د دا سیمایزي اجماع خبره چې یا دیږي چې پر ځان پاکستان د افغانستان سره نه دی ایران د افغانستان سره نه دی چې ایران تزما مفتي او بور رواني وي یره مدافغانستان سره زور ته خوشاله ما کوم او په پربند کې لزما خلګره باندې راغور چې ایران دی وې خو باندې کوي ک پاکستان په افغانستان کې هر راز لاسونه کوله هیڅ مشکل نشته ما کوم ترخم پر بند کې ما د نورې دنیا سره اړيکې سمې کړې چې بهار می جوړ کړی د نورې دنیا ته اقتصادي <تصفح> لار برابر کړ لاجور ډالر سره برابر اسوله د نورې دنیا سره زې دې رکړ ورکړلره ته د یو ملت ته ملت خو شعور لري هغه فکر لري خلک د تاسې بشره ونیږي ونه انتقاد السياسيون از این بابت نیست انتقاد سیاسیونی است که مشخصا آنچه که به عنوان احساسات در بحث سیاست داخ... خارجی حکومت افغانستان شریک میشه در کجای عرف دیپلماتیک وجود داره میگن سیاسیون که حکومت افغانستان باید انتقادات خود از ایالات متحده آمریکا داشته باشه اما با واجه های دیپلماتیک نه با احساسات نو دا مسله خو د یو افته کې چې پیښه شوه ده د افغانان سیاستل مشخصه هغه کسان چې د څلور کاله د ملي وحدت حکومت خلاف و Uh, داغو انتقادات خوده غوول رته خره شروع دي زموج یو یو غلط عرف چې په دې وطن کې اوس جوړ سوي دي کزه پر چوکي باندې ومه زمو یو نو وزیر او ماوین او والی ومه دا وطن جوړ دي نظام جوړ دي حکومت جوړ دي غنیش شدي امرلاش شدي دو امد امد الله مې پشدي فزلی شدي ټول شدي اما کمات امتیاز نه راکول کدي دا که سانچ په داماسکو کې د دا سولې په نومه یالته ناسوه هم دغه کسان په دې وطن کې شلکه انسانانو د جهاد په نوم قتل نه کړل اګه وخت وي د شوروي سره جنگ کوي چې وځ بیرته ورځي د غری ور سره خپل ځوان ځامن سره و ما حق خپل زوی بيولي او اتان خپل زوی بيولي او اسماعیل خان خپل زوی بيولي او نور سیاسي د لوټپل خپل د کوراني غیر یزان سره بيولي چېوري ما رفي کې روسيتا مثلا په دې ځای کې د چی ستون زده په شسې وي چې انتخابات او د سولې مذاکرات هم زمان نه دي اوس د سولې په نوم باندې دغه په مسکو کې چې ناس خوده ټول خلک د ملت پیژني د ملت خوند د کو نه دي ګور ته ځنه از ما یني دي په د مسکو کې چې ناس خوده د امنیت په شورا کې هم د اتمرسابو هم د قرضې د افغانستان څو کال ریسی جمهور ټول خلکو ته د ټول مسایل مل میږي نه رنګي بمباري یو کال کیږي <applause> نو مثلا د افغانستان او د امریکا ترمن چې کومه اړیکې دا لن محلیا لاند وخت سره خرابې شوی دي دا مسایل د اتلس کال روان و ولي یو وزنې خبره ده د دې ټوله موضوع د همي موارد شما فکر میکونئ چې ان با در نظر نا نا دا شوم چې راکې شما کوفتین فکر میکونئ قط تماسای یالات متحده امریکا هیڅ گونه تاثیر نه روان د گفتوګاوې صلح نه خونداشت یو خبره ده چې د صلح مساله باندې هیڅوک نه دي خبر وس خلک وايي چې ډاکټر صاحب غنی د سولي مخالفت دي الحمدلله مې خبرې د سولي د مذاکرات سره پټکر کړي د خلک خدمت وایي کومه سوله کومه سوله د قطر د خبر نو فجاده اسوله چې افغانستان مليور دومره حلوم د کاتر دوامي خبره 15 ورځې داوام وک عمران خان وایي د افغانستان کې نوې حکومت ایجادو د سولې پړ خدمات یو څوک وشین سره غراکه چې زمينه یې دی و ځوان هغه باندې پسېسمه د سولې مذاکرات اصلا نه زه خبرې نه ته ستاسو رسنۍ د نارڅ څخه د کاتر کوم خبر ما ورېدلی دی هیڅ خبر نشته تشکر بیننده های گرامی او خلک هم یک من برنامه کوتا باید هم بازنګو باز هم خوش آمدید آقای غازی خیل انکه حکومت افغانستان در روند گفتوګوهای صلح به هاشا کشیده شده و انکه از چگونگی پیشبرد گفتوګوهای صلح خبر نیست علتش چی است خصو علت دی خو مخکې لدی جزدی ته جواب ورکم یو شې چې مونږ د نورو په ملامتولو باندې باید ځان ته برات ورنکو چې پاکستان د سیکای ایران د سیکای روز د سیکای په سیاست کې نه دایمي دوست وي نه دایمي دښمن وي دا که وسمن غوايي چې روس په افغانستان شوروي اتحاد په افغانستان یې خپل کړ د منګر سربې د دښمنۍ تر پای او پالو د به احمد کټوي دا د سیاست اړخ نه ده سیاست کې عاطفا او تلپاتي دښمني او تلپاتي دوستي نوي سیاست کې ګټي وي منافي وي سده چې منافي حکومت کوي همدا خاغلي امر الله صالح د خاغلي غنی څومره مخالفو ولی بر تعاول ماوین ونیو خو منافي پم دی کېږي رازو دیتا چې منګا باید هر هغه چې تشکر وکړو چې د افغانستان په سولې سبات کې موږ سره مرسته کوی ما ویلې هغه څه چې خاغلی غنی له دنیا سره له افغانانو سره وادي کړی بیا هغه یو هم پران کړ فساد دي داری فوق لادا زیات شو نا امني فوق لادا زیات شو منطقي سره سبنګ را به تا ډیر زیاته خرابه شوله هم دا اوس پاکستان ایران چین روس ته موږ ضرورت لري او موږ منت ضرورت لري هم دا اوس د هندو پاکستان جنجال چې زمنګ هواي کر خطر وسه پوری هندو چې چی... په هندو او پاکستان لریزو شپږ څاډه شوله کنه شوله څومره او څلوړ څو نن تر پنځه سوالو ته کې د افغانستان نتیرېدلې د اریا لته کې موږ څلوړ څو امریکایي ډالر څخه 200000 ډالر خو د ورځې د تعاون شو د ورځې لزر کسان خو ستاب تورخم باندې تیريږي یعنی هدف دا دی چې موږ د دنیا ته ضرورت لرو موږ من منطقې ته ضرورت لرو ایران موږ ته ضرورت نه لري ته ایران ضرورت څوله نه ده د روسي ضرورت څوله نه ده د افغانانو ضرورت څوله دي موږ باید دو دوی نه یعنی شما عملا به عنواني yeah, فعالان سیاسی از جریان گفتگوهای صلح خبر هستین و فکر میکنین که چرا حکومت وحدت ملی از روند گفتگوهای صلح کنار زده شده فکر میکنین علت اصلیش خود سران حکومت وحدت ملی است و اینکه افراد دیگه در این روند دخیل بودن که شما صحبت چند روز قبل رئیس جمهور غنی رو شنیدن گفتن که انتخابات به عنوان اولویت حکومت وحدت ملی است بعدا صلح یعنی نشان میده که حکومت طرفدار را په پېښور د روان د گفتوګاو صلح عملا خودش نه شي ګوره اجازه راکې په امریکا کې انتخاباتي امریکای نور له افغانستان له وځي منطقه غواړي په افغانستان کې صلحوي امریکا غواړي په افغانستان کې صلحوي خغه صلح لپاره تبای دی یو قیمته ورکی قیمتي یا به سرپرست حکومت یا به موقت حکومت یا انتقالي حکومت خغه لغني دي ته حاضر نه ده هغه وای اول د انتخاباتو شي ورست د صلح و شي د جنیوا په کانفرنس کې ونیول چې صلح یو وګد پر روسه ده او د 15 کال نيسي خود دې ماناده ده مانا چې اول دې انتخاباته شي چې ځي وېسم انتخابات ورسته به بیا د سولې پروسه ته تعقیب او مزه بیا ځان چانس نه لرم او زه حق هم نه لرم چې بیا ځان کاندید کې نو د دوی موغغه دا او چې دوی قدرت او د نغښتې چې قدرت لدنه لاټ شي زه کې د مخالفه کاو یعنی تاسو فکر میکونئ ان چې ریکای موحب هم بیان کړی در ایالات متحده امریکا یک چیز سنجیده شوې حکومت وحدت ملی بدون شکه بدون شکه د حکومت د موقفي ویلې زه کډوی چپ شو تر سموري هیڅ عملونه خود د حکومت موقيف چې د سولې مخالفت وک او په خغلی خلیزات باندې بریدو او د امریکا خارجې وزارت ورته جواب ورکړ دی ایهزار ک دوی خو ایهزار منه کاوی به اعلان او چې موږ ایهزار کوم ورتول چې دغه سرګندونی کې نه دی او نور امریکای تمبند ک نور به سر روابط هم نه لري یره منګه په دې باندې خفه یو چې وانته دسی یو دغه کېږي خو د افغانم باید د خپل خبري سنجیده کړي وي په ډیپلوماټیک اجوبه کړي وي نه دسی اعلان او نه دسی ښکار او نه دسی تخزق امریکا مونږ ته ضرورت نه لري منګه امریکا ته صورتلرم دا اوس د منګه پرمختیاي <applause> بودی چې ټول د دوی د مرستونه تمويليږي <applause> دبل عادي بودی چې نمایده د دوی د مرستونه تمويليږي <applause> خوب یو پروسه دی کیم ک مطرحه شه آقای غازی خیل در سورتي کې مقامات حکومت وحدت ملي انتقاد دره نزي کې از روند گفتگوهای صلح جزئیات در اختیار از ino قرار داده نمیشه و یا جزئیات بر اسانه ها درز نمیکونه این که در بحث جنجال های آقای محب وقت با حکومت افغانستان صحبت شده و امروز بر رسانه ها درز میکنه که یک روز بعد از امو جنجال معاون وزارت خارجه ایالات متحده آمریکا با شخص رئیس جمهور صحبت میکنه و میگه که دیگه قابل تحمل نیست همکاری ما و تماس ما با مشاور امنیتی ملی چرا حکومت افغانستان این رسانه ای نساخت؟ خ کدی غوخته کنو غوخته خو هغه راسنای شو د دنیا رويټرز دا خبرپور کو استاذ تلویزیون ټولو تلویزیونونو دا شي خبرپور ک راغه نشر شو خو دوی موقف هغه اول خلیلزاد له دوی سره خبري کړي ویل خو غلی غنی سره خغلی عبد الله سره په ټولو موضوعاتو ولی متاسفه نه دو دوی همکاري په دې برخه کې بنو چا غوي دوی تقریبا 8 ته وی وړل ک د دوی همکاري وي دوی ال قمندي خوده لوي دوی طالبان په دو واقعي د شریکي دله لپاره د موقت حکومت یا بل میکانیزم باني چیرته مشاوره بله هغه دوی شریکول په دې خبرو کې تشکر اقای صالح فکر میکونئ چېرې حکومت وحدت ملی حاضر بر پزیرفتن په شرایطی آغاز گفتگوهای صلح نیست او هنوز هم روند گفتگوهای صلح به عنوان اولویت حکومت وحدت ملی نیست مثلا دا چې د صلح مذاکرات چې دغه دی خو اول سردا نومر کوي چې دا نیګوشیشن یا د مذاکرات د مذاکرات لپاره دی چې بیا افغان حکومت او طالبان پرو میزبانی د مذاکرات لپاره سرکشي نه د خلیلزاد د خبری د معلومه سوال چې اصلا د خبری د مذاکرات لپاره نه وی الته یو شخصي مسله روانه ا څونه چې د شغل خلیلزاد ژوند او د کردار ما مطالعه کړی یو شی ده چې د افغانستان د اوسنیو افغانستان پاړبندې مطالعه هغه راکامل د لکڅنګ چې شایده اوسم د نیوی موکل نو فکر پر افغانستان باندې کوي یو شمې ساله ده چې دې بیا په افغانېستان کې د موکاتو حکومت د کلي حکومت خبره کوي مثلا د جوزا فراوال باندې د حکومت مدات نور ختم شو په دغه افغانېستان کې مو مسول سړی څو کی من هيڅ نه و ځوانز ما د پاره چی د سرنويشمن د دې وطن سره تړلې دي د جوزا تراولي کې چیرې انتخاباته و نسی په دې وطن کې زاد اس فکر کوم چې چه... یو ډېر د ډېر بحران امکانسته ډاکټر صاحب غوښني چې یعنی کاته چې یو یو د کومې چې شما مګین خوب در اول جوزا هم اگر کمیسون ها تلاشه خوده وکونن باز هم انتخابات برگزار نه شه بر اساس تقويمي کې اعلان شو در 29 سراتون اعزای جديد کمیسونای انتخاباتی در حال رایزنی هستند مګین کې ای تاریخ هم قابل عملی نيست یعنی باز هم به تاخير برگزار میشه پس پس از اول جوزا اون چې کتاب په عنوانه حکومت وحدت ملی به کارش ادامه مېته بر اساس کوم مشروعیت؟ خو خدمت تشويش هم ده دي چې درجوزه ورسته د در ملی وحدت حکومت مشروعیت نه لري یو شی ده دي چې هی او پینځل سرځ یو یو میاشت انتخابات ځنډيږي هغه په دې خاطر چې امادهګي نشته مثلا د پارلمان انتخاباتو په اړه باندې هم د سیاسي ټول ول چې انتخابات ناممکن دي نه کیږي ډاکټر اشرف غنی د ارادن لري چې انتخابات وکړي امهغه انتخابات وسپل دا چې څنګه انتخاباته هغه بلباسي خو انتخابات وسپل نه نه غړي د سلو ورواله تو نه هیل پای لیلانس بلي د لسو ویلایتو دي کته څو ویلایتو دا نوري پاته دي مثلا په دې ځکه چې د افغانستان لپاره تر ټولو خطرناک گیم د موخې یعنی بره حکومت وحدت ملی تنها برګوزاری انتخابات اصل اس نه مشروعیت او شفافیت انتخاب شفافیت هم زه هغه خود تاسو بیس ده... از ان چې به عنوان نتیجه بر مردم افغانستان وړاندې وکنه ده... حکومت ول د دښل انتخابات چې بوده د حکومت لسته خصوصي زه ماده پاره من هي د شهروند ام شفاف انتخابات را ته مهم کتهوم د شپه انتخاباته په ټول دنیا کې کیج دا زړه د کمشنرانو درته سره لا موافق نه يم د څو سړیو کړيو په ردوبدل بند انتخاباته کیج نه انتخاباته هغه وخت کوي کیږي شپاب کې چې سیستم موجودي متاسره چې مور سیستم نه نه یعنی شما اقای صالح به عنوان یو شهروند نه به عنوان فعال سیاسی او نه هم به عنوان کسی کې طرفدار کارکرد حکومت وحدت ملی واشین اونچره کې حکومت انجام داد به عنوان انتخاباته بر شما قبول پذیرش است نو یو خبره دا وچی دغه تیر انتخابات چا را کوم د چې څونه رشوت پک شو چې خپل څل سوي دا خو مو کمیه کړی زما د پاره پر کمیسیون باندې انتقاد ډیر وخت پر لکاندار څخه کاندیدوم ان چې کی امي محاکم امي دادګاهو بیرون دادان بر رسانه ها درس کرده ییست ک نقشه اساسی ر حکومت وحدت ملی داشته و کس هم کې به نمایندگی از حکومت ی روان د پېښمه بور ممکن برا شما هم ما... معلوم باشه چې در حال حاضر فرار کرده به بیرو نزه افغانستان ما م... زل کندهار څخه کاندید و ما آ... زلم حمرا سره ووسو راي می هم د کندهار په کمیسیون کې ډيري آ... لمنځو لاړلې ډيري په قصد عامدانه حالت آ... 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 باطلس وله ولی زه خپل په دې نظر مچ پټيري انتخاباته کې لکه څنګه چې دغه سي اوازې دي حکومت غره کوم مداخله نه دا کړي کوم یو کاستي پکشي کې زما په نظر باندې چې چی... دا غټې انتخاباته د پرلمان د چوسوله نسبته ټولې انتخاباته شپاپ انتخاباته هداکله په شل زره راي او په را را دی زره راي وکیل نه دی راغلی خلګور غړي دی راي اچولې ده دا ستات خیرای نه ولې کنه ده په پپا کا راي باندې راغلی دی یعنی هغه صندوقان چې په پښو بنډ کېدل هغه خم... آ... آ... کومه نو سش مطرح میشه وخت یو مجلس نمائندگان میاي او درسونه ها اعلان کوي چې اقای اجمل عابدي موونه امنيتي ملي فهرستره من دغه حکومت میبره به کمیسونای مستقلی انتخابات چې یفراډ باید در لیست باشه او یفراډ هم باید نه باشه وخت حکومت چونین کار را انجام نده دا چروا آقای لالای احمد زای موارد پیګرد قرار نميته ګورې خود لالیا میځ خبره وکړي د غازماسره لکاندار کاندیدو مثلا دوي دورې د کندار لمینداو کاش چې پم دی بس کوي چې ما بیا د شغله لیست را بس کړي و چې اول خو په کندار کې تاسو راي سوې و سونه کسان چې ناکام کیږي د یو بد فرنګ په افغانستان کې چې ناکام سو په انتخاباتو کې هر ډول شایعه خبري هر ډول اتهام چيږي دغه مسایل خو بیا ته محکمسته وريدي خپل اسناد وړاندې کوي چې ابيدي سبدا کار کړي احمد کړي دي ک محمد کړي دي دا خوده یو داسي وکيل دخلی خبره به چې په پیریو انتخاباتو کې ناکام شوی ولي اصلي خبره څه ده د اول سوال په جواب کې چې من هڅه یو شهرونځ ما د پاره د افغانان انتخاباته زکه مهمه دي چې د جوزا تر اولي ورستې چې حکومت مشروعیت له اسورکي بیا به د افغانان موصول څو کی د موقت حکومت تجربه خو په دې وطن کې سوی ده تشکر موقت حکومت افغانان کې انتقالي حکومت افغانان کې کات نه فجرور کې هغه یوځد افغانان لمنځه وړل بل څه نه ده تشکر بیننده ګرامي او کونکو هم یک میان برنامه په دوه مېوازنګو بازنګو باز هم خوشامدین آقای غازی خیل بر شما په عنوان یو شهروند افغانانستان برګوزاری انتخابات اولویت است او انکه موافقت یا تکمیل روند گفتگوه است خو از خود سول طرفدار مته د سول مغاډیر مهم دي نسبته انتخاباته هله را شوده حکومت د حکومت مشروع نه دي د اساسي قانون په بنیاد نه درغله دی او موافقت نامې په اساس راغله کدا اساسي قانون په بنیاد راغله وونکو کې څوک دی بینونکو کې څوک دی ډاکټر عبدللطف حکومت کې اجرایوي پوسټ لري او خغلې غنی دا دا چه چه هم لري دا حکومت مشروع نه دی لاول سره خو خا مجبوریتو بلله مسله دا ده چې دلته چکلت جنجالونه راغله خغلې قرضې هم یو څو وخت د پاره پاتې شو و چې د سولې خبري کیږي ودې شي چې شپږ میاشتې پنځه میاشتې الا یو کله خغلې غریبه او به په دا حکومت کې د کیسر کومه مشکل شته له هر خراب دنه حکومت نه فاس ترنه حکومت بهتر ده چې یو څوک وي یو نظام وي نظام به حکومت البته اټوم نو موږ سره سولې ته لومړي توپ ورکو سولې د افغانانو لومړي توپ ده نه انتخابات چې سولې نه وي انتخابات سراسری نشي کیدله او ټول خلک پکې راي نشي استعمالولو نو زه کومګه سولې ته لومړي توپ ورکو نه انتخابات, انتخابات خو اگر قرار بشه چې موږ صلح اولویت مردمو افغانستان او حکومت باشه او به با عنوان یو گزینه وایره حل حکومت سرپرست او حکومت مؤقت وړاندې شو شما به نظر استین کی ایجاد حکومت موقت رفتن به گذشته یا به عقب است نه هغه څه چې منګه په تیر او اتل اس وکلو کی نه دي تر لاسکړي هغه منګه په دې وس وخت تر لاسکاو چې قیمت به د سولي موقت یا سرپرست یا انتقالي حکومت ته خور ډیر خده یعنی انتقالي حکومت سرپرست حکومت کوم یو نظام د یو حکومت دا. نظام خدمات وغاتم دی پکې او د احزاب هم دی پکې ډیر شین د خزو حکومت دی پکې د بشر حکومت د ټول ملی نهادونه چديده انتخاباته د ټول په نظام کی راځي او یو حکومت دی چې پراس کې خغلغنیو خغل عبدالله دی ک دوې په لریکیږي او قیمته د دوې لریکی دلوي نور چاراتک دی دا خو ډیر خده او یو نظام دی د دین نظام خو هیڅ مخالفت نه دی ک خدای نه خسته نظام لمنزې خو ټول افغانان ته صدامده نبي آزاد تلته سکیناسته شنه بتا سو دی تلویزیون کې استه یعنی منګ د نظام حمایت کول ولی د حکومت ته تبدیلې پلاویان یو د سولې په قیمته باندې چې ک سول راضي او دا حکومت نوي راضي شي دا حکومتونه خوار پنځه کال وروسته دیموکراتي دا او دمدیله پاروي چې پنځه کال چاخه کار وکړه هغه راضي او کچا خوونکړه هغه بزي یعنی تا زمونه کې بحث ایجاد حکومت موقت در رسونه ها مطرح نه شده بود بدون شک شما هم شاهد ستین کې پېښبور د گفتگوهای سول اولویت کارو حکومت افغانستان بود په فکر مې کوم چې دلیل اصلي مخالفت حکومت وحدت ملی بارواند گفتگوهای سول بحث ایجاد حکومت موقت باشه حدوی خوای چې من خغلیغنی مدسخکاری چې د وی ایزل طالبانو سره د 16 غړم لکل خغلی حکومت یار سره مخ شوکړه نو طالبانو او خغلی حکومت یار فرق لري حکومت یار یو سیاسي حزب او هغه تقریبا دلته والی وزیر حتی اجراییه ریاست ماویند د اسلامي او طالب دلته حکومت څوک نه لري هغه یو निजामي قوت هم ده او سیاسي هم ده او خپل د حکومت چارواکي خغلی استاد ما حق کوي چې ایا فیصد د خبر او سره ده نو هغه چې دومره خبر او هغه سره خبر او ته کې نو بیا بستا رهبری څنګه اوملي نو زکه یو جوړښت ته ضرورت ده هغه جوړ تاته چې نبه طالب پرهبره کی وی نبه خغلغنی پرهبره کی او دريام سره پرهبره کی وی چې دواړه پکې وی نور سیاسي هم پکې وی ان حکومت موقته فکر میکنه در حال حاضر شرایطش مساعد ده یار نو بل میکانیزم نشته ده ځکه چې طالب دینه مانی او طالب دینه مانی دوی طالب نمنې نو بل میکانیزم از نظر اکادمیک ش وخت د کورنۍ کې بحث حکومت موقت مطرح شه شرط اول شی است کې نظام مشروعیت خود از دست نه ورده وشه اما پهشتر شما کوفتین کې حکومت از ابتدا مشروع نهست وخت حکومت مشروع نهست چګونه میتونه کې حکومت موقت ایجاد شه ها اوس خود دلته درې بودل لري طالب یو د قضيه په طرف طالب دي د قضيه بل طرف چ ديغه امریکا دي بل طرف منتهقه ده او دوی ټولوس په دي باندې تقریبا سلاشه دي چې دا حکومت یو ناکم حکومت او افغانانو ته د منلو وړ نه دي دنیا په باور نه کوي هم د اوس د انتخاباتو کمیسیون ته پیسې امریکا نه ورکي یوناما نه ورکي او بل نه خداده چې موقت حکومت نه راتللي یوناما خپل ماموریت شپږ میاشتې تمدید ک نور کله یو ځل تمدیداو تشکر اوقاي صالح بحث همین دي هول اگر بره حکومت وحدت ملی انتخابات اولویت است بودیجېش از کجا میشه په زمانه کې چې تنه شخه خدا به ایالات متحده امریکا بر طرف نکون نه رابطې خدا دوباره بهوبت نه بخشه او جامعه جهانی ماذر نشه چې مسارف مالی انتخاباته به څنګه نه میتونه برگزار نو اوس خود انتخابات کمیسیون او نړیوال ټولنی د انتخاباته 파ړه باندې د مرست خبره کړي ده د بحثلې مطرح شوی چې مثلا د شاغل مویب خبره چې نه و راغلي دا تر مخه د نړیوال ټولنې د خبرتیا په څیر درگذشت چې تعهدات صورت گرفته او اگر هول ان اقدام ایالات متحده امریکا به تا نه تاثیر منفی بگذاره روی رواند انتخابات د روزمن حکومت چطور میتونه امي اولویت خود عملی وکنه نو بیا خود خود امریکا مثلا شو اس امریکا په افغانستان کې په لوی لاس باندې غواړي چې افغانستان بحران ته بوځ او دا خلک ټول د نیو کوي غازی خل وویل خل گفتن کز نظر از نظر ډیپلوماټیک واقعا به می مفهومه واست وخت یالات متحده امریکا اعلان میکنه که تماسای ما به مشوره امنیت ملی افغانستان قط است یعنی به حکومت افغانستان هم اعلان قط است خو په هر صورت باندې یعنی یو شی دا دی چې یو بدی چې امریکا په دغس نیمګړی حالت کې چې نیمګړی ام له تر نیمګړی مښته حالت دی د افغانستان مثلا د 26 پکې او په دې باندې باندې چې باندې یو واځي د شاغلي مو یب خبري په داسال کې د افغانستان په بیلابلو ولایتونو کې ځوانان راووتل دا شاغل مېیب د خبرو ملاتړ وکي دا شاغل مېیب د خبرو ملاتړ په دې خاطر وکي چې د افغانستان په خیر مساله‌ ده مثلا په قندار کې غونډه ونی وسوله په پکتیکا کې غونډه وسوله په نورو ولایتو کې دي ځوانان راوځي پرله پسې په پا دغه سوشل میډیا کې تاسو ګورئ چې دا شاغل د مېیب د خبرو سید یغه جبه به ډیپلوماټیک نه و هغه د هغه قانچی او ډیپلوماټیک جواب یې و لري دا شاغل مېیب خبرو ندرلودل په دې کې هیڅ څوک نشه چې خبري ډیری چیز وي خوب هره اقدام کې شو د نظر شما فکر میکونئ رائے حل شي است څنګه میتواني حکومت افغانستان دوباره رابطه خوده با ایالات متحده امریکا بهبود وبخشه ییکی از مقاماته که با خبرګزاری رویترز گفتگو کرده گفته که احتمالاً حکومت وحدت ملی تصمیم میگیره تا آقای موحب برکنار بکنه برکناری آقای موحب میتواني می حل باشه ز... نه زه ز... فکر کوم چې دا شاغل مو یب برکناری آ... د افغانستان غټو استقلالیت تر سوال لاندې راولي او دا سي خبرم نه ده پاسرو حل فکر مکن چیس دا خبرې کیږي دا افغانستان دی دا شاغلي مویب وطن دی دا شاغلي مویب ولستی د غنیو ولستی د ازمر حکومت دی دا خبرې کاله کیږي مثلا کدا ایریک پرنس چې هغه د بلکواټر مسله را مختکیه غا افغانستان ته راځي او شغلې مویب او شغلې غنی مخه نسی د دې ملت تاریخ ته دوی جواب باید وای ټول کسان په دغه 3 کاله کې هر څوک کوم کارنامه کړي ده په دغه 3 کاله کې باید تاریخ ته جواب وای دا خو د تاریخ ډیر به طرف زه فکر مګنو حکومت وحدت ملی باید از موقفه آقای مویب حمایت وکونه و پایداري نشانه تر دې د مې پوری خو چې خاموش دي زه دا فکر کوم چې د شغلې مویب د موقف ترپداري کوي ده ام د مليباحتت مساله چې یو ډاکټر عبد الله دی یو ډاکټر سیب غنی دی ډاکټر سیب عبد الله او ډاکټر سیب غنی خو دا څلور کاله مثلا زمږ زمږ سوالم دا زمږ ګلم دا و کله چې غازی خیل سیب د حکومت د غیر قانوني خبره کوي من هيسته دی وطن دی انسان زړه درد کوي چې 50 50 فیصد واکو یې شل مثلا په و سفر کې به ډاکټر سیب غنی مروانو عبد الله او مروانو زمږړه درد کوي ډاکټر سیف عبد الله خو دلوي سره د دې وطن د پاره د دې پلان نظر لیدل کېنی د خو بيخي معلومه و چې په 2014 کال انتخاباتو کې څوک غټمنو ډاکټر سیف غنی ته خدای غسی حکومت په غاړه کې نه دی ورلیدلی چې هغه د رمره جوړ تیارو فساد جوړ marked دونو ظلم دونو د هغه ترمدد 2019 کال تر مخه په دې وطن کې په فساد کې اول نمبر و افغانستان دوام نه کامیابې ادارې مدرلودله د 2000 نه کال انتخاباتو ګوري سره کوم مشتي هر ډول انتقاد کو یعنی د افغانستان په څیر نه ښه پیشرفت نکړم ممکن د موقفه سیون باشه نو موږ خړې پر درې مخام کیو اما موقته حکومت چې دني خلک په دینه زار دي دی چاغه د حکومت سره سخت مخالفین دي موقته حکومت مشکل نه بي شي د موقته حکومت نغده تجربهز مشه پلاس کده دا. ډاکټر صاحب نجيب هم دا خبره کول خلک ویلشت چوکي غواړي د واک په خاطر باندې نی واک نیله کوي ډاکټر صاحب نجيب ولاړي موقته حکومت را لیدو څو پرک ټول وطن نه تاسو بخښنه غواړم یو کرامي کون هم یو منبر برنامه کوته په دو مه بازنګو از تلویزیون خورشید خوش آمدید آقای غازی خیل در شرایط کنونی رای هل چی است که حکومت وحدت ملی از یک طرف بتواند رابطه خود دوباره با ایالات متحده آمریکا بسازی بکنه و از طرف دیګه هم ثباتی که در داخل افغانستان است ای هم آسیب پذیر نشه اوس دوه آپشن دی یو دات خغل مهیب د افغانستان لپاره د دی حکومت لپاره قربانی ورکي استعفا وکي او یا خغل غنی د برکنار کی دا دې حل لار ده چې د امریکا سره تقریبا د کچیر ته استفا ورنکې د اړې کې ب نورم خراب شي او نور بم د امریکا باور پدی حکومت باندې کم شي تاثیر به بی بیا منفي په افغانانو باندې وي یعنی دی... اون چې امریکا خپل سالمه به واستقلالیت حکومت افغانستان زیر سوال نه میره په ان اقدام کم استقلالیت په کومه برخه کې مونږ استقلال لرو هم دا اوس مونږ خپل انتخاباته نشو کولای پیسې نه لرو هم دا اوس مونږ خپل ملي اردو نشو ساتولی پیسې لپاره امریکا را تا هر بر 15 میلیارډ دا امریکای ډالر مون ته څوک را کوي ځکه مونږ ائت خو یونی ملیاډ امریکای ډالر دي زمونږه ماساریف هتا مليارد امریکای ډالر دي دا راته څوک را کوي خو اروپایي اتحادیه را کوي امریکای را کوي نور هوا دونی را, را کوي یعنی موږ است... اقتصادي استقلالیت نه لرو سیاسي استقلالیت هم په دې معنی چې زمونږه پالیسی میکران دلته نشته زمونږه بهرنی سياسه څوک مختوري خارجه وزیر کز زمونږه مشاوري امنیت ملي کده مشاوري امنیت ملي وړي خو بیا خاغلي غنی دغه سره تقریبا یعنی سرتمنګی کوي نو بیا نو لا خاغلي غچ کول نو ورو خلکو چ کوله چې ز مسامانه ورک او د خپل واکنه تیریګمه یعنی د تصامیم کې چې پسې گرفته شو باید په با دا نظر ورداشته ملحوظات سیاسي او ټولنیز کشور گرفته شو بدون لشک یعنی دغه سياسي خبري باید ونشي د افغانستان خلکو تپایت پام وشي د افغانستان آینده تپایت پام وشي او زما خو دغه نه دي چې دوی باید یو کس نه کوي لری شي 2004 حکومتي خبره د کورته د لک شي چې د ارتباطات بیرته جوړ شي تشکر اخو سالم موافق هستین ا نه زه یو د داست خپل مستقل مثال ډیر حساس مثال دلته ک اروپای ټولنه د امریکا د افغانستان سره مرستې کیه د د یو نړیوال تړون پر احساس باندې د مرستې کیه د سینه دي چې دوی په زور باندې راغلي دي او مثلا هیڅ نه ولر که موضوع برکنوري اقای محبه هم مطرح کرده باشه په اساس مو همکاري ها و قراردادې کې داره به افغانستان به حکومت ایالات متحده امریکا ممکن مطرح کونه بياخد د اوسه سفر خوغ دي ډاکټر صیب غنیم هڅه شروع کړي چې د امریکا او د افغانانستان د سیاسي او زاد ریفورم لپاره دوی کارو کی زدا فکر کوم چې د بې ته د رئیس جمهور سفر هم یو برخه دغه و چې هلته د ځن چرواک سره خبري وکي مېب سيب موري دل یو بې مېب سيب خبر نه ده پام نه تي غونډ کې هم اشتراک کړي دی وره برخه خسته د برای ما شام زدا فکر کوم چې امریکا اس یو بښاوني ول دغه د عبد الله مویب د خبری پاسا اس باندې کانادا پاکستان ځنی فشارونه په د کی چک نسته چې د امریکا د لپاره متناسبه تر افغانستان پاکستان مهم دی ولکه څنګه چې شاید افغانستان د لپاره امریکا غره کم راست هم نه وي کلچ په اخترلی حزب باندې په سیاسي له حزب باندې په تیر څلورو کانو چې پاکستان کومه صداملې دللې ده د ډاکټر سیبغنی د سیاسي تبهور لوږي یعنی پېڅوک چې پاکستان وویل دي مثلا چې د تور هم د 2 میلیارډ بزنس 500 میلیونه راچته کیږي آلته پاکستانيان ګرد په یوداسي حالت کې دي چې پیر څلې هاسبنی جری وزه خراب ده دا په دې معنی چې د پاکستان پېښورونو هم یو څه دا د امریکا سره د پاکستان اډی کی مهمه ده په دې خطر باندې امریکا زموږ د مجبوریات څخه ډیر کلنه وړ استفاده کوي خو دې ودا چې ورز په هيله باندې چې موږ د دنیا هیڅ ملک اړتیا جنو سو موږ د ټول سره متحد سو موږ د افغانستان لپاره کار وکړو بدبختانه زبې دوایم چې نن سبا چې د په لوسياسيونو کوم انتقاد زوینه مغه د افغانستان ته خیر باندې نه دي دوی یوازې د شخصي ګټو په خاطر باندې په دې خاطر چې زبید وخت ورسېږه او انتقاد کوي که چېرې دوی انتقاد د افغانستان د پروي خدمات د پروي خدمات او اولاد د پروي د خپل اولاد د پروي اکثره کسان د خارجي پاسپورت په جیب کې دي کدارن په دې وطن کې ور بلیږي دوی له افغانستان څخه پښېز پکوي په دې وطن کې زه پاتېږم په دې وطن کې ته پاتې خوب باور نظر داشتین چې انتخابات ریاست جمهوری پی شروع واست رهبرای حکومت وحدت ملی هر دو نامزد انتخابات ریاست جمهوری است اقدامات و تلاش که اخیرا از جانب رهبرای حکومت وحدت ملی انجام داده با انتقاداتی که از طرف سیاسیون حکومت افغانستان مطرح شده یعنی تفاوتش در چی است پروژه هایی که چهار بار سه بار در ولایت های مختلف افتتاح شده از طرف رئیس جمهور میر افتتاح میشه این هم مشابه با او انتقاد سیاسیون نیست نگوره. مشکواویچ پتیره څلورو کالو کې د دا ډاکټر سېبغنی په حکومت کې هیڅ نه دي سیوی دا دغه وطن سره زلم دی موږ چې هر څومره د ملی پروژې چې هغه پر د ملت پر مربوط کې د سلمہ باندې کچا بهار د کلاجوردلار د کټاپی د ککاسا د د برق پروژې چې موږ هر څومره د پروژې بی‌اهمیت کوو دا په دې معنی چې ولسی بيد امنیت ته توجه ونه کوي او دا د پاکستان یو یو نریټیو دی متناسب تشکر خو دا ټپی د پروژې امنیت د ولس ونه ني سي د حکومتونو کار نه دی تشکر سپاس گذار است مهمانان گرامی از حضورتان بیننده های گرامی از شما هم تشکر که تا این دم بیننده بازنگاه بودین تا بازنگاه بعد الان